د رڼا فلاح یوه ترقیاتي تنظیم جاني خیل او پوهه ویلفیر ارګنایزیشن بکه خیل په شریکه یوه ورځینۍ د وینې اتیا کولو کیمپ ترسره شو. دغه کیمپ په بکه خیل سردی خیل منډي کې لګېدلی و چې د علاقې وګړو د دې خیر ښېګړې کار ستاینه وکړه او زیاتره خلکو وینه اتیا کړه. د یاد کړي شوي تنظیمونو ملګرو زیاته کړه چې د دغه قسم کارونو نه د دوی مقصد فقط صرف د انسانیت خدمت کول وي. دغه بلډ کیمپ د پوهه او د جنی خیل رڼا فلاح تنظیم په ګډه لګولی دی. زموږ مقصد دغه دی چې په بانی پټاون کې چاته د بلډ ضرورت کېږي چې زموږ سره ایمرجنسي بلډ سټور پراته وي، نو تاسو نه دغه توقع او دغه گزارش دی چې دغه انساني خدمات هر سړی په لډه کې ولارستی او د انسانیت خدمات وکستی. یاد دیوی چې رڼا فلاحي و ترقیاتي تنظیم جنی خیل تر دې دمه په 150 مریضانو ته اتیا کړې ده او په 13 ورځو کې یوې زنانا د پاره په 24 ساعتونو کې 90 وینه برابره کړه. نن دلته بلډ کیمپ لګېدلی دی، نر دغه هیڅ مقصد نشته، صرف مقصد یې دغه دی چې موږ اکثر خال چې کله باندې یا مثال لربر هسپتالونو ته لوټ شي بیا بېرته د دې ته د وینې اکثر ضرورت وي او د ډېر زیاتو ته خفا وي. خالی دغه د پوره چې موږ سره بېرته سټور وینه یې شوي او بس ایمرجنسي بیموري موږ یې ورکوي او تاسو ته که چیرې ها وینه په سر کېدله تاسو موږ سره رابطه کړلی شئ، ستاسې رایج دي رڼا و چې کوم ملګري دي موږ تاسو ته وینه پار سرعت باندې پیدا کوي. دغه قسم کیمپونه د یادو تنظیمونو ملګري په خپله مالي مرسته ترسره کوي او د علاقې وګړو نه چندې جمع کوي او انسانیت دپاره ستړیاوې کوي. د دې دواړو تنظیمونو ملګري وایي چې د دغه قسم اکټیویټیز نه یا دغه قسم بلډ کیمپونو د لګولو نه د دوی مقصد دغه وي چې د انسانیت خدمت وکړي او نورو خلکو کې هم د انسانیت مدد کولو جذبه پیدا شي. د کیمرامین حضرت وزیر سره غنی الله امین، وحدت نیوز، بکه خیل، بنو.